ډیره بخنه غواړم په پښتو یې نه وایم، عربي کې وایم کوم ورور چې بیا د چا نه پوښتنه کوي تر پوښتنه دې وکړي. حک مس الذکر للزوجه، یعنی معنا ښځه راجګېږي یمسو ذکر الزوجه. دغه په مسلمانانو کې ډیر خلک پوښتنه کوي چې اسلام کې دا څنګه د جواز لري که نه لري. محترم مسلمانانو ورونو، واما مس الزوجه ذکر الزوج والادخال في فم الزوجه والأم فهو مكروه تحريما كما في بذل المجهود أن إدخال في الفم يحرم كما يحرم الوتي في الدبر ولا قائل بجوازه أحد. اچام د دې د جواز قول نه د کړی. خلیل احمد سهارنپوري بذل المجهود کې دا مسأله لیکلې وی دا حرام ده، یعنی ادخال الذکر في فم الزوجه دا حرام او ناروا د مسلمانانو ورونو ناجائز ده. دغه مسأله په فتاوا هندیه کې اومسته، خو الته قیل یکره وقیل لا یکره داسې خبر کوي. اما خلیل احمد سهارنپوري په بذل المجهود کې د حرمت فتوا کړې ده. او همدارنګه فقه اسلامي و ادلته کې ډاکټر زهیلي د حرمت فتوا کړې. په احکام القرآن د احکام القرآن 14 جلد کې 1.5 صفحه کې لیکي، څو دلایل راوړي، بیا وی چې دا ناروا ده. بل دا ده والثالث یعنی دریم ولې دا حرام ده، الفم والحلق واللسان من طرق اداء كلام الله. خلص تونای زبا دا هغه لارې دي چې په دې باید سړی د الله پاک کلام یادوي، ذکرونه کوي. وذلك اهانه لها وتنجيس واهانتها وتنجيسها ليس بجائز. دغه جواز نه لري، حرام دي. مسلمانانو ورونو، هر هغه څوک چې ماته دغه منسوب ګرځي چې دوی استمناء بلیت کوي، لوی ظلم ده. آینده کې موږ مسلمانانو ورونو فکر وسیږه، ځکه زه الحمدلله تر څو سمې چې کېږي زه ډېر علمي تحقیقات کوم. بعضې معاندین خلک غواړي چې ما ته غلط شیان منسوب کی، یا زه چې کله یو تحقیق وکړم هغه خپل مابین کې پرېږدي، اصلي خبره نه خلکو ته رسوي. دغه یو لوی ظلم ده. نو ټولو مسلمانانو نه غوښتنه کوم چې د ما نه څوک غلط تعبیر ونه کړي. اخوکم فی الله عبدالحمید الحماسی الکابلی الموسوی الدیوبندی الحنفی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.